لکه تر د سولې د مذاکراتو په اړه خبرونه څه دي؟ مرکچیانو افغان ولسمشر څه ویلي؟ دا ښه خبر تر پایه راسره وګورئ. سلام، ستړي مه شئ. د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو مذاکراتي ډلو د بین الافغاني مذاکراتو د مقدمې په ګډون د طرزالعمل د نهایي کېدو خبر ورکړی. په قطر کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مذاکراتي ډلې غړي او ویان نادر نادري پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د بین الافغاني مذاکراتو طرزالعمل د مقدمې په شمول نهایي شوی او پر اجنډا بحث پیل کیږي. دواړو لورو په ګډه اعلامیه کې هم ویلي چې نن چهارشنبه د دواړو لورو ترمنځ ګډه عمومي غونډه هم ترسره شوه. نادر نادري ویلي چې په یاده غونډه کې ګډو کاري کمیټو ته دنده وسپارل شوه چې د اجنډا موضوعات ترتیب کړي. بلخوا د امریکا متحده ایالاتو په بین الافغاني خبرو کې د پرمختګ هرکلی کړی او ویلي دي چې دغه پرمختګ دا ښیي چې دواړه لوري سختې پریکړې کولی شي او سولې ته ژمن دي. ولسمشر محمد اشرف غني هم په دوحه کې د مذاکراتي ډلو ترمنځ د بین الافغاني مذاکراتو د طرزالعمل د نهایي کېدو هرکلی کړی. ښاغلي غني ویلي چې یا توافق د افغانانو د یوې کلیدي غوښتنې په توګه د تلپاتې سولې ټینګېدو په هدف د غوربند او نورو اړوند مسایلو په لور د خبرو اترو یو مهم ګام دی. ټولنیزو رسنیو کې هم خلکو پر طرزالعمل د هوکړې هرکلی کړی او دا یې مهم پرمختګ بللی. د یادولو وړ ده چې د طرزالعمل مادې او مقدمه به نه راستنیزه کیږي. په هر حال اوس به اجنډا جوړیږي او بیا به په هرې موضوع جلا جلا بحثونه کیږي. په هر حال تاسو د دغه پرمختګ په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه هم راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لیه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.